Я по тарихи предъякам лири дрене бъде пишу ахнали. Мъж да индустан, а да хъг дуня по менски, по да чок прати, на къда чок. Но хар цук ще мъха мера кола, да индустан у шоганта, да индустан шо мдзукта, да индустан шо дарябунти бедзана сало, но ляри промъжу. Зака бе хар вахт мъжу дуй по джагала се рахтал, по бадиба се рахтал, а воля да мън халек пропегандаки, по е пъштун афган да шенкарт халек дуй. کی جری والا دیم دشت کردی کی جری والا ندیم دشت کردی بس بل کار نه دی خاله گلا نه داش پیرا دو د مش سره اول دشت کردی اول وا چې زموږ وطن ته د پوسه چې کوم خاله گلا نه هغه د یورپ سکندری اعظم نو یورپ وای وای زه د امن کوریم زه د جمهوریت کوریم زه د سړیتوب او د انسانیت کوریم د مش سره اول دشت کردی سکندر نه وکړه اخری دشت کردی اباسین لغاری پرنگی و دوار یورپین دوار از من وطن را پر زور رات را دوار را را نتی زورو نکول دخو یه وار ندهی زمش دا بار بار هر وقت زمش پر وطن که یه غربال چوک رازا بیا مش دا وطن دفاع کوا بیا دوی مش وجنه بیا دی وار تیریج بیا چنگیز بیا فلانای بیا عرب چی پر دنیا که دخلای لیونی گرد پر دیلا فیسوی دی نو اغیر زموج ولس کسم د میدان شاغل فکری د وطن د دفاع پر جذبه د وطن دفاع لیکن هغه د اتفاق او اتحاد هغه زنجیر وشت وشت نه نه د فرد په معنا دا چې نه چې د تاسو ته باټ وکړو ته ته خامہ خامہ غبر کو نه نه د فرد په معنا موږ دا ثابتولای شو چې یو پښتون سړی د پرنګي د یو انګریز د یو عرب د یو روسی د یو امریکن د یو انډونیشین څخه په کار کې علاقه د تر هیڅ نه دی نه په تور در چاکم دی نه په ننګ در چاکم دی نه په پښتو در چاکم دی نه په میلمستیا خو چې د کام په معنا یې سره راټولوي به لږ ګران دی ځکه موږ دا مشکلات پېښ شوي موږ دا زما خپل توجی ده پښتانه چې یو بل سره روغبړ کوي دا واحد کام دی دا واحد کام دی چې یو بل سره روغبړ کوي ستړی به شي دا په دنیا کې دا روغبړ نشته هلو هاو ار یو کیا حال ہے آپ ٹھیک ہو ماں باپ ٹھیک ہے فلانا فلانا دا واحد کام دی چې یو پر بل باندې دا رخ کوي چې ستړی به شي ما دا توجی کړی دا چې چونکی پر دې وطن هر وخت پنځوس کاله بعد یو غوبل وو نو دې کار یو بل ته دا ډار ورکړی دی چې وروره وطن چوک چوک یوور لیونی خو راځي بس سړی همت وکړو ستړی کېږو ستړی کېږو به ستړی به شي ځکه دا زموږ د روغبړ برخه شوه چې ستړی به شي بل زموږ یو شاعر یو شعر دی خدای خبر چا ولې په شاعر نه یم خبر چې اوسنی دی که پخوانی دی هغه د پښتانه د مسلسل تکلیفونو داسې بیان یې کړی دی وایي دا زموږ قسمت دی چې په وینو کې مزل یو دښمن چې وو بیا بل وو بیا بل وو دا زموږ د دېکان قسمت دا وطن ځینې خلک داسې یو فکره کوي زموږ ګمراهي جوړوي چې پلانی کاکا یا پلانی مشر سړي دا خبره کړې ده چې پښتون پر یوه شي اتفاق کړی دی چې اتفاق به نه کوي دا سخته غلط خبره ده دا سخته د ګمراهۍ خبره ده که پښتون اتفاق نه کولی پښتون یو بل ته لاس نه ورکولی د پښتون به وجود نه وای درې زره کاله کېږي په دې وطن دی پروت دی هم پښتو وایي هم اترونه کوي هم بدل لري هم ننګ کوي هم میلمستیا کوي له دې ځایه پر هندوستان بچېږي د دې ځای د ایران بچی ونه دا خبره غلطه ده چې پښتانه اتفاق نه کوي یا پښتانه په دې خبره باندې پوهېږي په دا وخت زمان حال داسې راغی چې موږ اخري چکر تر دا ځایه پورې خو موږ ډېر سم راوچلېدو چې فرنګۍ راغلې چې فرنګۍ راغلې تر دا وخته پورې پښتانه خپله خاوره خپل ازادي خپل بیرغ شخص ساتل علامه اقبال یو شعر وایي وایي ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کی ساحل سے لے کر تا بخاک کاشغر دا اسلام پوری چاکی
لیکن ستاس باس کے ست تاریخ باز ہے خلق پکیش تاریخ دا مشات بیغور نور تاریخ دا دی چی سو وقت مشین جو سو پیا جو سو سنتی انقلاب سو او دو یورپ روجی رام خیر آوخ دو دنیا دا نیولو اسلی پرنگای پرتگالای پرانسیسای دا ټول دنیا خلق ولی ولی دا لوی چین جاپان ولی دا لوی هندوستان فرنگی ونی ونی آسٹریلیا فرنگی ونی ونی امریکا فرنگی ونی ونی او سی سپر پاور دا امریکا فرنگی ونی ونی په اسلام کې د کعبه شریف سنیول مدینه شریف فلسطین چې چیرې کلمه ویل کېږي لا اله الا الله محمد رسول الله دا ټول یا یورپ کې چلی ونیوه یا فرانس ونیوه یا پرتګالی ونیوه په ګرد وطن کې یو ترکان یو ټوکړه یو ترکان یو دا غریب پښتانه دا واحد مسلمانانو چې مکمل غلام نه شو خپله جنډه یې جګ وساتله نو ته فرنګي د مشتر اویا کال جنګ کې د کښې ده اویا کال د ده په پوځ کې سیکه هم سپایي د ده په پوځ کې مرټان سپایي د ده په پوځ کې پنجابه هم سپایي کلمه یې ویله روژې یې وې الله اکبر یې وایه د ده په پوځ کې هندو هم سپایي حمله یې د عباسیانو څخه پر موږ کوله موږ یې نیولو د فرنګي دپاره موږ که خبره کام هم کوې کام خبره مه کوئ کله وای د ژبې خبره مه کوئ کله وای د حق خبره مه کوئ موږ د چا سره بدي نه دي تاسو مسلمانان یې ډېر ښه خبره ښه پاتې لیکن تاریخ خو یې نو لږ به احتیاط کړو لږ گزاره کړو د پاکستان او هندوستان ټلویزیون ته وګوري کې کتابونه وګوري کې تاریخ وګوري دوی وایي چې بس خلک هیڅ نه پوهېدل نه په ازادي پوهېدل نه په سړیتوب پوهېدل نه په ننګ پوهېدل بس خدای پاک ګاندیجي یو سړی پیدا کړي موهنداس یې نوم د هغه پلار کرمچند دا سړی بیا ولاړې افریقي له بیا هلته وکیل و بیا انګرېزانو ګاډۍ نه وترې بیا دی غوسه شو دته د یو قسم الهام وسو به دی راغلی بیا لنګ منګ ووهه بیا ورځې پرنګۍ باسه ازادي وه دلته محمد علي جناح یو سړی پیدا شو وکیل و د پلار نوم یې جناح پونجا و بیا هغه همت وکړي بیا یې مسلم لیګ جوړ کړي بس دعا یې کوي که دا دوه نه وای دلته ازادي نه راغله ګاندیجی او محمد علی جناح خان موږ ته ځانې نه راغله موږ ډېر په احترام ورته وایو تاسو مهرباني وکړئ خو په کې ژیم ګاندیجی ډېر لوی سړی د ګاندیجی پلار ډېر لوی سړی محمد علی جناح هم ډېر لوی سړی و پاکستان یې جوړ کړی دی د ده پلار جناح پونجا هم لوی سړی و لیکن موږ ته تاریخ دا وایي ګاندی د ګاندی پلار د ګاندی نیکه دوی نه و پیدا شوي محمد علی جناح محمد علی جناح پلار جناح پونجا او د دین نیکه نو پیدا شي چې خټک ته پرنګي سره جنگیدل د ازادۍ لپاره چې مو وزیر جنگیدل د ازادۍ لپاره چې کابل جنگیدل د ازادۍ لپاره زموږ سره خلک خپل تاریخ وکړي په تین شي چې نه واس یو د مکه سو پیدا سو ازادۍ را موږ دا خبره ډېر په دغه کو په احتیاط کو پښتانه کاڼي په کاڼي د فرنګي سره خپل ډول نوې مات کړی دلته تاریخ نه نوې شې رجلی نه فرنګي چای ستلای شو نو واه زموږ په یمات وته نه زموږ په قرباني وته نه البته موږ په خلک مونږ دا چې نو نو موږ چې ما به څنګه کوي تا هیڅ نه لیکړي بس یو محمد علی جناح یو ګاندی بابا دا مو پرونو لا کاپیتاسیون چې دلته ما د خدای جام دا چې څه وو سم زموږ وطن کله خچوک وطن دی کله په افریدو وطن دی کله بارا وطن دی کله لاندې وطن دی چې موږ که یو کې نه پدې کې به انسان یو نه پاتې دا موږ خچوک چې دا وای دا موږ کزما یا پر دې دا وای دا موږ کزما دا یا ته په چواله څو کوي دا موږ کزما دا پدې کې زموږ چې دا لري نشته دلته زما او ستا هغه معلوم او نه معلوم نکګان چې خواران شیدان جامع نه وي وجو لیکن پر کړه کې ځان مرګي کړه کې لتا په ناور وسه د دې پر سینه باندې بیر راشه د دې پر سینه باندې شوون راشه د دې پر سینه باندې بل درخ نه یو ور سپیر کې راشه مشت دا و تن چا په خیرات کې نه دی راکړه دا و تن مشت چا په زکات کې نه دی راکړه دا و تن مشت نو د معلومو او نو معلومو ډیر زورور شهیدان قرباني پاتې اوس دا و تن پر مشت حق لري چې دا وطن موږ خپلو بچیانو ته د درې په ششه کې پاوله
د دې لپاره زموږ د کام خپل تنظیم غواړي، زموږ د کام خپل متحده محاذ غواړي، زموږ د کام خپل یو صفونه غواړي. ته په مسلم لیګ کې زنده پر ګرد کلی باندې مسلم لیګ جنډې ونه، بل سړی چې په جمعیت علما اسلام کې بالکل پر ګرد کلی برګه جنډې ونه، بل سړی چې عوامي نیشنل پارټي کې، بل سړی په تبلیغ کې، بل سړی په پلاني کې. یو خبر به موږ ځان فوکو، موږ یو کام، موږ یو دبر سره جوړ کړو. زموږ د کام راځي خو یې راوړل چې لري مسلمان راځي. زموږ د کام عزت او خدای مکه به عزت د سر شریک ک کام په عزت مسلم لګل په عزت ک کام په عزت او تبلیغي په عزت ک کام په عزت پښتون خو الله په عزت ک کام په عزت د چا سره د خلکو په عزت او ک کام لوژو سپورو په مخه اخستی د دوبی په مزوري گزارو د کراچی په شو کېداري گزارو د لاهور په بوتپالي شو گزارو بیا ولکه خان د بی عزتي اخلاص یا تبلیغي د بی عزتي اخلاص یا مسلمانګۍ د بی عزتي اخلاص نو ګور پښتانه وای وای ژوند په هغه ورځ وای چې مال لیوان نه خوړل یا دا خبره کوي وای اشک د جنگ په ورځ نه تربي زموږ وطن ته د خلکو هیله نه مسلمانان در پریږدي نه کفر در پریږدي ستا وطن چې سر پر سترګو خوشکاوه د مالو وطن د غریبو خلکو وطن لیکن نن دنیا کې الله پاک غیرتمند ذات دی الله پاک قسمت د موږ شي په دغه خدای پاک راو مستند قسمت په عربي ژبه کې وبخښه الله پاک او د کام برخه د کام وطن الله پاک شي وطنونه به شي لري غیرتمن ذات او پښتون افغان ته تر ټولو غنی وطن ورکړ په قران کریم کې چې الله پاک په جنتونو کې کوم نعمتونه بیانې دا ټول صاحب وطن کې ستاسو تو کرا شیر پر گرد واقع اچھے ہوئے کہ تا یک کم شئی وہ سورہ الرحمن کے بیان سوئی دی فبی ای اللہ یرمی کما تکذبا مرج البحرین یلتکیان بینو و برزخ اللہ یغیان یخرج من الملول والمرجات دا ستا په وطن کې ستا سر زر ستا سپین زر ستا پیچور ستا تیر ستا زمرد ستا بیتلین لرگی ستا ریابونه بیجی لیکن مش پر شتغا بینو وجی وجی دا سوار مش کام نراولی دا زمش وجی دا زموږ سپږی دا د خدای د جانب باندې زموږ په خزانو پر دې ماران ناست په یو چا په بل چا اوس موږ دې زړه د خزانو راسي سره جرګاسو راسي یو متحده مغاز جوړ کړو د دې خپل خزانو سره د شماران باس ګرد نه غواړو ګرد نه غواړو که کوپر موږ ته زکات راکې ځاتې نه ور که اسلام موږ ته زکات راکې ځاتې نه ور پنجابای بلوس سندای سرایکای زموږ وزونه پښتو سره وو د خپل وطن دی پښتون په خپل وطن دی بلوس په خپل وطن دی سرایکای په خپل وطن دی سندای په خپل وطن دی دا دوی وطنونه جنت پرداو شي دوی مبارک لیکن زموږ په وطن کې چې الله پاک کوم نعمتونه پیدا کړی دي او پر هغه باندې زموږ پلار او نیکه د زمانو دا نو نه وجې دي دا هغه پر نعمتونه باندې زموږ د بچی حق لمړی دا قران کریم مو دا د یو متحده قانون هم وای دا د انسانیت قانون هم ګرد نه راکی ګرد نه راکی لیکن دا شی یو شکر به جوړو دا شی یو ترتیب به جوړو دا شی یو صفن به جوړو چې آئینی طور زموږ پر نعمتونو دومره حق راکی چې موږ د دوبۍ د مزدوري پر راوړو چې موږ د کراچۍ د چوکیداری پر راوړو دا په قرار نه کوي دا په قرار نه کوي وای زوی مور ته ته یو دی زوی وژه دا ژر نه راو نو لې چاسې ته په خو سپیره دوړو په مارګو په بیرو خټه گزاره سواتای دنیا به ترین هم نه دی یو یو فار زمورو دی په درې درې لا خرڅی ته ټول د کوچ په کوی لوک موچ پلانې لا کې څنګه مروان په پلانې دا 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 تا باشین به دا باشین به یې باشین د جهان په نوسته د ریبونو کې غړ نه دریا فرات دریا دجلا امازون د امریکای دون د پلانیزای د ایران پلانې دریا خټک مروات ګندپور پښتانه لکی والا اباشم په غاړه ولاړی وخت دی بارام پر دې پر دې پرشته جاري وخت پر دې پرشته خان چونو دا لوی دریا به ذکر کړی فرایو کړ اوس په موږ داسې نظام جوړو چې هغه لاسونه بنسو
چې زه خپل یو پر د خوږو ملک راول کده ما سره پاکستان شته دا چې رسم کوله او په بسمای خیر آباد اوس کی یو برا وځي د خیر آباد اوس د پاکستان په حساب د خیر آباد او پچ کی یو برا وځي دا یو سر لس ملیون اکر فوټ یو سر لس ملیون اکر فوټ چې پر یو جری زکا یو فوټ پر وای دا د وګړو دا دا یو ملیون فوټ دا یو فوټ یو اکر زکا دوه جری زکا چې یو فوټ فلو فلو وای د بوې ډکه کې دا یو فوټ وو بل کې ستا خیر آباد چې اوزي دا یو سرلس ملیون اکر فوټ یو سرلس وار لس لس معنا د دوه وش کرول جری مو مکو د خړوبول د فار دا وب کافي دا وبرا وزي اباسیم ستاد پنځ کولا ستاد کورن ستاد ترکی ستاد روب ستاد دا ګر د باسیم تلویزیون د افغانستان نه کابل او کونر په ګډی د باران وم ستاد دوی سره و بشه هر چا چې بشه غونډې مې خمخیر ولا بسات کړ د دغه په دې ګومای دا سم سم مخې وبدي په دا کې پنځوس پنجاب ته اول سره پنځوس پنجاب ته اته دې شي سم سم دا یا تا ته اته اشاریه پنځه ته د قیامت په دې دریاب بستای د اسمان وو بستای وړ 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 یاونه بستای د کابل سم کابل په ګډی د کونړ په ګډی اباسین په ګډی د قیامت په توه اته مې برخې په لګې من اوس ته درنی مې دا موایدا د اوس په لا دغه نه د محمد علی نو شین په خې کړې و دغه نه د من علی کونسل اف کامن انټرست پر دې پارټي باندې کړې سره مش پښتو خامله یو پارټي مش دا موایدا ناروا مش وایو ارڅ چې بشي ویل ما اکوړي واه بیا تر کری پنځ نه د پوری دا ګردې وطن لرم اباسین ما په منځ کې بهیږي دا کفر دا نه راو ما ته به کم سه کم کم سه کم د خوشالګر پر خان دی دا غل جوړ یا لاندې ما ته به شکر ګون بیراج را جوړې دوه نه یاره چې یو په شو پاره وځ پر دی خو یو پر کینو خو پر میوالي وځي موږ به د ګرد پاکستان د میوه د ګرد پاکستان د سبزی د ګرد پاکستان د دغه ټیکاو موږ په پاکستان یو چې موږ زه لګې دوی یو نو او په بسمای د اسمان په بسمای زګو د قیامت په پوری او د بارا خاص کو دا نه مسلمانې ده په پښتو دی د پاره موږ په ویل ځان کلی په کلی ګرځو دا موږ سره اکر شری دا موږ سره پښتو شری پښتانه پر لپوري پر تام زکه سر راجامې کې ته خټک دا شکر درد شکر دې وېس پر درې مینا باندې په یاب شو خټک خلک بنګي خل خټک بنی افغان دا تور قرونه دا اباسین د دې غړي دا په پنجاب کې ولې بازار شکر درد خټک ما تور ګور ورور دا په ما ګټ ګټ ما په ځینې نه راګټ نه په سوبې نه راګټ ام یو ولي خو بیا ګور مې اوالي درې ورځې په یوه وخت مخ مې اوالي د بونو تاسیس د بونو زلې تاسیس اوس په پنجاب کې اټک کمل پور په پنجاب کې مر دې زره مربا مې نه ځکه په بلوچ د پښتانه وطن سره راټول کې تر پنجابي جلال ډیر دی د سندي جلال ډیر دی د بلو جلال دی مش خپل وطن په یو شوبه کې راټولول په یو شوبه چې یو شوبه یې سملی ګورنر یې پښتوني وزیر اعلی یې پښتوني هر څه یې پښتونوي ژبه یې پښتوي وطن کې په کلی کې په درا کې او نوم یې یا پښتونستان یا افغانیا یا پښتونخوا دا موږ مقصد پاکستان مو شلو مش پاکستان ما ته ولا په لیکن یو خبر دی په نرم کو او ډیر واضح نو شریف سیم کو وروس سیم کو پلان سیم کو چورونه په دې ملکی مش دا فیصله کړل چې مش د غلامان په توګه اوسېدل نو درته وزه سیاسي چې ستاسو پلان کوم مکو زړه تاوي چې ستاسو خور کوم مکو زړه تاوي
Че стадо луркам пакуз мадо лук бои. Че стадо жуйкам пакуз мадо жуй бои. Че стадо жиби кам е тирамо з мадо жиби бои. Че стадо кад черкам е тирамо з мадо пачки уз мадо на бои. Бос Пакистан зинда бада кямат. Да се надо што зова горду мочу кидар. Јо чу кидар бо ходи, кад пастано хуни справ сара кидар. Чу кидар бо хами, тревор бо хами. Сука бо дубай кам издурим, кај сука мистерим. Я гард кам чу кидар бо хсума. Гард кам чу кидар. ګرڅکم مو سپارېش دا د منورل نه دا کومي خو نه ميدل دا ډېر سخت خبره چې موږ د جيبي خبره وای پښتونخوان کریکی جوړي جيبي خبره کوي د قوم خبره کوي دا په پاکستان کې نه چې ور پاکستان خو د ګورون ورځي موږ مسلمانان قران کریم واضح وای وای ما هیڅ کام پیغمبر دا شي نه دی لژل چې دا کام جبې نه وي بیا محمد پیغمبر تعالی پاک وای وای او محمد ما قران کریم ډیر ساده کتاب بل لسان قومه ستاده قوم په جبه در لیږل کله چې به یې مت نه وای پر دې سوچ دا مې افتار قوم هم دنیای ته مې افتار د مدرسو طالب المان هم دا نه د طرفه چې موږ یې مان پر اورې څلور کتاب مو شپات څلور کتاب مو شپات دي تورات زبور انجیل او قران کریم کد جیب یې میت نه وای خدا څلور سره کتاب به د اعلی طرف ته بیا څلور جیب ول دا په کار چې وژه اوله جیب د تورات جیب ایبرانی قلب ایبرانی لیکن چونکه موسی علی السلام د یهود پیغمبر او یهود د پاره پیغمبر وو دا خو جیب ایبرانی و د کتاب جیب ایبرانی سو د عیسی علی السلام جیب چار شوه د کتاب جیب ایبرانی د زبور داوود علی السلام چار جیب و د کتاب جیب ایبرانی محمد عربی عربستان کې ورځې د ګرد انسانيت ته پاره چون کې مخامخ اول خارج دته مخامخ شو عرب د قران جواب ده موږ وایو چې په جبه په باندې باندې کوم قوم خبره دی یو مکه د موسی علی السلام د موسی علی السلام ګرد پیغمبري پرې وخه خبره د کام غلام بل غلام کړی دی و هي تکي فاري پکاري بیا چې خطرې ور پیښ شوې چې څنګه به له پوزېږي حالات الله پاک په قران کریم کې موسی علیه السلام ته وایي وای وو موسی الله پاک ته وایي وو موسی واسه په فرعون ته وایي چې زما کار ستاله بندګۍ خلاص غلامي په قران کریم کې الله پاک بندګۍ بلل بیا الله پاک په قران کریم کې دا ډیر واضح وایي وای د ظالم او د مظلوم په جګړه کې زه د مظلوم ورګم نو موږ مظلومان یو موږ د خپل طلب کوو د مرشد هیڅ ورګی نه وای الله دې ورګی نه الله وادا ها موږ به خپل بچان د ستر بیت کو کله موږ کوم لګي بچای دي کله امینه شلل دي کله تبلیغ دي کله بل دي بشه به د ستر بیت کو شو بچای د بل وخت به نه کو یو سره کمزورې دي خټو خټو کروتې مزه ډېره ده یا کوښه یې ستادي یا په یې سیل لري ګورځو دا سر مزلوم نه کوي دا ظلم ظلم نه راوړي که یو کور هندوی هم ظلم بلو سره کوي دا خدای پاک حکم دی په زور به چا شي نه موږ به خپل بچان داسې تربیت کوو چې زوی د بل علاقه کټ لا بلا کوو درا ولوم دا نه ظلم دا نه او یو خبره به بل په پټه په واښ کې ورته کوو چې یو خبره بل زوی واوره خپل حق او بل ته پر شو ول دا به رلیتی دا به ظلم هم نه کوو به رلیتی هم نه کوو خپل سکونه به جوړو سره موږ کېږو خپل وطن نو شین شلاس پورت کې ویلا واګه د څنګه کې شلاس نو ښکاله ورک تل د بوی نو کړی د دې غریب د خامې چې دا زموږ روج یو شي دا د الله د جانب دا د جانب باندې دی الله موږ ته د دنیا هر نعمت راکړ په خولي کې نشي راشه ولا په خپل به با شین ګټو په خپل به د ګورګورې ګیس ګټو په خپل به د پټرول ګټو ای نو شپه کې سم دی نو ګورګو یو اس لیکن دغه نه په ماته را کړی چې زه د دوبۍ د مزدورۍ د کراچۍ د چوکیداری د مسافرۍ په راو کې او کې نه راکې بیا په جلوس یې غواړم په جلسه یې غواړم د ملایانو په دلیل یې غواړم په قرآن شریف په حدیثو یې غواړم په د وکیلانو په باس یې غواړم او که آخري مجبوره سوم خټکو بیا به سره کښېنو که په څوباړې وای په څوباړې به نو موږ جوړسته د ډېر کور ودان ډېر مېرمانی موږ راغلی یو خو شته وته دی وره د دې حساب نه راپېنه نه د تا خو نه به څه کومه
چې دارم ستاکر احسان دې نه منم پښتو وطن دې ډوړي مخه مخاله او بستر هم را دا ودا شنو هم را چې ما کاروان دې زم دا به نه سوي سوي ان پتا دا پان دا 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 پر موږ درون که په سر کاسه کې دایې زه کې نه را که په زر کاسه کې دایې زه کې نه را په دوه زر کاسه کې دا دې ګرځ کام دا کام نه تار پښتنه وي په کام را مرد بسر اونش کرکیر شو خودی شو پشتانی مسلمانانی بیترین مسلمانانی شو تبلیغ هم کن شو اترون هم کن شو پشتو بیم زده پدلیل پا دقا گرد